وایي غزل نه مخکې یو دوه شعره که نه وایي زړه مې غمونو کړو مضبوط خاندم زړه مې غمونو کړو مضبوط خاندم زه د شهید زوی په تابوت خاندم چې تا سره و د خندا ژوندونو خو چې ته نه یې نو محدود خاندم او شعرونه دي وایي ستا د فراق نه وروستو ما به په هر څه کې ژړل ستا د فراق نه وروستو ما به په هر څه کې ژړل لکه د کونډې مې د خپل زوی په واده کې ژړل ستا د فراق نه وروستو ما به په هر څه کې ژړل لکه د کونډې مې د خپل زوی په واده کې ژړل او هغه منظر راته رایاد شي جړغونی شمه هغه منظر راته رایاد شي جړغونی شمه زه چې راتلم ماشومې لور راته په وره کې ژړل او شکر دی شکر پېښوره چې پامن کې شوې شکر دی شکر پېښوره چې پامن کې شوې چې به چودنه وشو زر کو به په غره کې ژړل او چې باختر کې د جامو پیغو رمزولو راکړو چې باختر کې د جامو پیغو رمزولو راکړو ما سره یو ځای به مې مور په خپل کاله کې ژړل او یو د پښتو بل د پیغور له وجې غلی به و دا ستا شفاق به ګرانه تا پسې په زړه کې ژړل او شعرونه دي وایي ما په ټول ژوند کې چېرته سترګې جنګولې نه دي ما په ټول ژوند کې چېرته سترګې جنګولې نه دي ما د جنګونو نه تر دې ښه د نفرت کړی دی هغې به سترګې راړولې ما به واړولې ما د هغې سره د زړه نه محبت کړی دی وایي ما په ټول ژوند کې چېرته سترګې جنګولې نه دي ما د جنګونو نه تر دې ښه د نفرت کړی دی هغې به سترګې راړولې ما به واړولې ما د هغې سره د زړه نه محبت کړی دی او شعرونه دي وایي اوس راتاره خوشحالي عذاب دی هغه شفق یم چې په یو خپه به مې کلی کاکا او چې پاڅېږم راغورځېږم په ما څه چل شوی اوس راتاره خوشحالي عذاب دی تا نه بغیر مې زندګي عذاب دی او مرګه ته راشه چې بېغمه شمه مرګه ته راشه چې بېغمه شمه ژوند مې په هر قدم کې خوري عذاب دی او چېرته چې زړه او مخ لوستلی نه شي چېرته چې زړه او مخ لوستلی نه شي هلته کې چغه منصوري عذاب دی او شفقه هر خفایي پکې مسافري جهنمي عذاب دی د عذاب پسې دې ما د شعرونه یار آیات کړه شفق صاحب چې پیر صاحب واوره وجني به مې ما د تنهایۍ عذاب لیدلی دی ما خو د کافرې خاموشۍ عذاب لیدلی دی مور چې د دشمن هم له شوخ کې مې له سترګو ځي ما د مور د مرګ د جدایۍ عذاب لیدلی دی ناورم زه د جهنم کیسې زه ستړی یم زه مزدور یم ما د مزدورۍ عذاب لیدلی دی دوی د خپل مطلب دپاره څومره ایمانداره دي دمې د دنیا د همدردۍ عذاب لیدلی دی ناورم زه د جهنم کیسې زه ستړی یم زه مزدور یم ما د مزدورۍ عذاب لیدلی دی ستا د کوم عمرۍ کې د 40 کالو سړی ښکارم ما په ماشومتوب کې د ځوانۍ عذاب لیدلی دی پسې ما ته خپل یو شعر یاد کړو ږیره مې سپینه د 15 کالو عمر کې شوه زه د دې خاورې درد بې وخته بوډا کړی یم